بسم الله الرحمن الرحیم. جناب MS Excel کې به موږ نن یو بل شیټ جوړو کریټ کوو. هغه شیټ به څه وي؟ هغه به یوټیلیټي بیل به موږ کریټ کوو. نو چلو ما جوړ کړی شیټ مخکې نه الریډي جوړ کړی ځکه بیا ټایم ډېر اخلي. نو یوټیلیټي بیل دا ما جوړ کړی د سټارټ نه ما ورکړی ډي یا لاست ډیټ چې دا بیل به جمع کې ته د دې ډیټ پورې دا د بیل جمع کېدو لاست ډیټ شو. صحیح شو. او دلته ما ورکړی دی ډیټا مې انټر کړې ده چې میټر نمبر 1 2 and 3 پیډ ډیټ مطلب چې دا بیل کله داخل شوی دی. صحیح شو. نو دا ما ډیټ ورکو د دې نه مې لږ بدل ډیټ ورکو یو شان مې دی ورکړی ښه 10/9/2020 10/9/2020 10/11/2020 بلکې دې کې زه لږ چینجز کوم دا 10 جوړوم 10/10/2020 چې دا زما سره د بیل لاست ډیټ شو دې پورې به دا جمع کوي. پیډ ډیټ دلته د یو کس داخل کو 10/9/2020 باندې خپل ټایم راوړو جمع کو بیل بل هم په صحیح ټایم خو دې کې ورځ واړوله. اوس کرنٹ یونټ څومره دی؟ کرنٹ یونټ دی 450 د بل سری 500 د بل سری 600. پریویس یونټ څومره وي؟ د سره 340 وي د بل سره 410 او د سره 380. صحیح شو. اوس بس راځم کنزیوم یونټس. کنزیوم یونټ مطلب سره چې څومره یونټ خرڅ شوي دي. صحیح ده. څومره خرڅ شوي دا به زه دین رو باسم. یونټس چارجز صحیح شو. دا به بیا زه وروسته روباسم اول کنزیوم یونټ روباسم. کنزیوم یونټس به زه څنګه روباسم ایکول کرنٹ یونټ چې واسه څومره دي د دنه به دا پریویس ماینس کوم پریویس یونټ. صحیح شو. نو 110 پاتې شوي. دا به زه ډریګ کوم او کنټرول ډي به وم پیل ډاون به شي دلته 90 پاتې شوي دلته 220. اوس یونټس چارج صحیح شو چې څومره چارج دی بس دا به زه څومره چارج پسې په دې بس راځي نو دا به زه اوس په اپ کنډیشن باندې سپیسیفای کوم چې کو چرته اپ زه به اوس دا ووایم کو چرته دا څومره چې یونټ خرڅ شوي دي بلکې د ده نه زه مخکې ایکول ساین ولګوم. دلته به زه راشم دا مې سلیکټ کو چرته دا ګریټر دین 200 وي ګریټر دین 200 بیا به زه چل کوم کامه به ورکړم او زه به ورته ووایم چې واپس مې دغه سلیکټ کو د سره ضرب کا 200. صحیح شو. 10 په 10 کې به ضرب ورکړم کو چېرته 200 نه بری نو 10 روپۍ سره یې ولګوه. صحیح ده. که 200 نه کمي نو واپس دغه سلیکټ کا او 5 روپۍ سره یې ولګوه یونټ ښه 5 روپۍ. صحیح شو. دلته ما بریکټ بند کو زما سره دلته رالی 550 جست دا به زه ډریګ کوم او کنټرول ډي به ووایم دلته به راشي. صحیح شو. اوس ټیکس به زه څنګه دلته لګوم مثال په طور باندې ټیکس دی زما سره زه دلته راولم ایکول دا مې سلیکټ کو او ټیکس حکومت و چې په دې باندې 15% ټیکس ولګوئ. صحیح ده. نو 15% په دې باندې ټیکس دی نو زه به د دې سره دغه 15% ضرب کړم. دا مې ضرب کو انټر مې ووه نو دومره به دې پسې ټیکس رالی. صحیح ده. او دلته به زه اوس پیل ډاون کوم دلته زما سفار یو پسې دونه ټیکس رالی. صحیح شو. 15% ټیکس دی پې او یونټ چارج چې څومره پسې رالی د هغې څخه 15% ټیکس به ما ولګوم نو دونه ټیکس رالی. سی ایل آی څه شی دی؟ سی ایل آی اصل کې جرمانه ده. صحیح ده. جرمانه به دې پسې 50 کو چېرته را بیل جمع نه کي نو دومره 50 روپۍ جرمانه دی به دې پسې لګي. پیبل اصل مین کار زموږ اوس په دې کړی پیبل دی څه شی کو چېرته کس د دې ډیټ نه مخکې 10/10/2020 نه مخکې را بیل جمع نه کو نو جرمانه پسې ایډ کا دا ټوټل ریزلټ په موږ بیا روباسو. پیبل کې زه اوس ورکوم په اف کنډیشن سره چې اف زه به تاسو دلته سپیسیفای کوم
ایکول به مته مخکې ورکما سوري زما ایکول ته سوچ رکیږي ایکول اپ او دلته به زه ورکم پیډ ډیټ کو چېرته دا ډیټ کم وي د دې ډیټ نه دا به زه سپیسیفای کړم دا مې ته سپیسیفای کړو کو چېرته دا ډیټ دې نه کم وي نو کامه مې ورکړه او کامه کې به بیا زه چل کوم چې صرف یونټ چارج دا او پلس صرف ټیکس په څه بیا جمع کوم دا دواړه به جمع شي صحیح ده کامه به بیا زه ولګوم کو چېرته داسې نه وي بیا به زه ولګوم ایپ کو چېرته دا ډیټ پیډ ډیټ ګریټر وي وختي ما لیس ورکړی چې لیس وي د دې نه نو څه چل به وشي صرف دا چارج او دا ټیکس به جمع شي اوس کو چېرته ګریټر وي د چا نه د پیډ ډیټ نه مطلب د لاست ډیټ نه دا ګریټر وي نو څه چل دی وشي کومه به زه ورکوم کنډیشن ورته څه سپیسیفای کوم چې یونټ ټیکس دې جمع شي یونټ ټیکس پلس ټیکس دې پسې جمع شي صحیح ده ګریټر مطلب دا چې د خپل ټیم نه ټیم په اضافي واړي او پلس دا سی ایل آی جرمانه به پسې جمع کوم چې خپل ډیټ پورې دا بیل د جمع نه کو نو زه به پسې دغه جرمانه به پسې هم جمع شي صحیح شو او بریکټ به زه دلته بند کړم بریکټ بند شو زه به اوس جسټ انټر ووایم صحیح ده جس کې ما نه یو بریکټ سیوال کېدلی هغه مې ختم کو جسټ انټر ووایم نو پیبل په ده پسې دومره ټیکس راغلی اوس دا به زه لاندې ډرای کړم کنټرول لی به ووایم خو چې په ټولو پسې راځي دې نه مخکې به زه دلته یو کار وکړم چې زه به دا لاست ډیټ نه دی چې ما دا لګولی B1 صرف دا به زه لاک کړم دلته نو ډالر ساین به ته ولګوم صرف دغه ډیټ مې لاک کړو چې دغه مې لاک کړو زه به پسې اوس انټر ووایم او دلته به ډریګ کړم کنټرول ډي صحیح شو نو دا رالی پیبل پار یو پسې ټیکس دومره رالی په دې پسې اوس تاسو وینئ په دې یو پسې ټیکس جمع شو په دې دوو پسې جمع نه شو ولې په دې یو پسې جمع شو د په یو ورځ اړولی وه 11 تاریخ باندې ولته لاست ډیټ 10 او دلته د 11 واړه نو په دې پسې ټیکس جمع شو په دې دوو پسې ټیکس رانلی صحیح شو دا نو دا یوټیلیټي بل انشاءالله نیکسټ ویډیو باندې کوو مونږ سیلري بل کریټ کوو داسې نور شیټس به انشاءالله کریټ کوو نو پلیز تاسو زموږ سره اوسئ چینل سبسکرایب کړئ اینډ تھینک یو سو مچ